هغه نظم داسې وویلی مې دی د ژړ نظم عنوان یې دی پښتون شاعر دی چې پرون هغې داسې په چل ول کې ګیله کوله ویلې خفه نه شې څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پېژنې د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې چیرې یې واوچ کړه زما شنکي خالونه یاد کا یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا یا خو مې چیرې د بنګلو ډک مړوندونه یاد کا یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه یو دوه زما په دې نرۍ غاړه غزل ولیکه چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وستایې زما د مخ سرخي لالیه بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیه ما هم په وچو وچو شونډو ورته مړه وخندل وس خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل ما ورته وویل لیونې د ستا ګیله په ځای ده زه یې منمه د ستا هره یوه کیسه په ځای ده دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړم پښتون یم خیاره درومي قسم په خدای که مې په خونه د عشق ټپره درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازه نه راکوي ما ته دوران وطن تصویر اجازه نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخي یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت له ډک تورو زندانونه یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم که د کونډو بورو میندو پر یادونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستي مې زړه ته ډنګ کندر کندر کورونه راشي یاد ته مې هغه لوټې لوټې بازارونه راشي اوس بیا په خیال کې د خپل کور رنګ دیوالونه راشي زموږ په لر او بر افغان کې قیامتونه جوړ دي په هر یو کلي او هر کور کې ماتمونه جوړ دي موږ خو په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي له جنازو نه مو سم لوی لوی کتارونه جوړ دي د کلي پیغلې د بېلتون په رنځ رنځورې ژاړي دلته په هر یو کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي ستر یې مات شو په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي ټکرې یې پاتې دي په منډو چې سره تورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس د هر څه په اوبو یو سم ستا وربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نتکې چربل یاد کړم کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګ د ځوانانو په لاشونو باندې پښې واړوم څنګ په دې سویو اندامونو باندې خپې واړوم ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکۍ په دعا اوچت لاسونه وینم نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم لا خو مې هر ته تڼۍ واړه دشمنان ګرځي زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د تاغیر د وړه د سوي بدن پور وانخیست ما له تر نن بدل د ګران هارون بیلور وانخیست ما له د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي ما د امید غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم ستا نرۍ غاړه سرې ورشنډې چرګل څنګه یاد کړم تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل د کونډو ګورو ځورېدلو یتیمانو بدل تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلې وطن د باروتو په اور وریتو سوځېدلې وطن زه مې چې بېرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم تر څو چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم زما نه مه کوه لیلا د شنو خالونو تمه ستا په حسن د غزلو او شعرونو تمه یا لیلا سوړ اسملای وکړه بیا یې دا وویل په عاجزي یې غرېو نیولي په ژړا وویل چې اوف ماما که ګیلې بس که ګیلمنه یاره د لر او بر افغان ولس په در دردمنه یاره د لر او بر افغان ولس